ولا په دنیا پسې خبرې دنیا پسې خبرې کوي خلک دروغ وای ساده جانانه مې منه ها خلق دروغ وای ساده جانانه مې منه مجنون بسنګ په لیلا پسې خبرې کوي وا مولا زما سره په یو جام کې شراب اوس کې خو ها مولا زما سره په یو جام کې شراب اوس کې خو چې په منبر کې نه په ما پسې خبرې مولا زما سره په یو جام کې شراب اوس کې خو چې په منبر کې نه په ما پسې خبرې کوي یاران چې روغ وي د یو بل په صفت نه مړیږي یاران چې روغ وي د یو بل په صفت نه مړیږي چې کله وران شي خامخا پسې خبرې کوي وا او د خپل دا عادت مې قسم دی چې بیخي نه دی خو د خپل دا عادت مې قسم دی چې بیخي نه دی خو خسرې مې هم کې او بیا پسې بیا پسې دا عادت مې قسم دی چې بیخي نه دی خو خسرې مې هم کې او بیا پسې خبرې کوي بس دغه خلک د نور خپل منځونه بیل بیل کوي بس خلک د نور خپل منځونه بیل بیل کوي دا چې کم خلک په ملا پسې بس خلک د نور خپل منځونه بیل بیل کوي دا چې کم خلک په ملا پسې خبرې کوي او زه منه منه منیر زه تا ته جنم زه منه منه منیر زه تا په جنم خلک کار سومره په تا پسې خبرې او دې زما کوانی او سو شیرونه د بل غزل دی چې داس پګمای او لمر زما خبرې کوي داس پګمای او لمر زما خبرې کوي ډېر په ونر زما خبرې کوي او دا جنې په ما جوړې مې نه ده دا جنې اکثر زما خبرې کوي جنې په ما جوړې مې نه ده مور ته مې دا جنې په ما جوړې مې نه ده مور ته مې اکثر زما خبرې کوي او نن مې په مولا باندې شراب سکري نن دې په منبر زما خبرې کوي په مولا باندې شراب سکري نن به په منبر زما خبرې کوي دا سړی زما نه متاثر دی دی په لر او بر زما خبرې کوي دا سړی زما نه متاثر دی دی په لر او بر زما خبرې کوي او مال خدای ځواني داسې راکړي چې مال خدای ځواني داسې راکړي چې پیغلی په ګذر سره ما خبرې کوي ډېر غزل او خپل کیمرې